په عراق کې د شیعاګانو کربلا د ټولو نه مقدس ښار دی چې دلته هر کال په لکونو خلک زیارت ته راځي. دې مقدس زیارتونو سره د واده دفترونه هم دي چې خلک راځي او دلته د وړو جنکو سره جنسي اړیکه لري او د لږ وخت لپاره واده کوي. د دې نه مخکې چې تاسو ته نور مخکې معلومات درکم که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلۍ نشان هم ووهئ چې زموږ راتلونکي ویډیو ټولو نه مخکې تاسو ته ضرور رسي. په عراق کې د کربلا د شیعاګانو مقدس ښار سره دارنګې دفترونه هم شته چې هلته کې د کم عمره جنکو سره جنسي اړیکه لري. ډیر کمو پیسو باندې د کم عمرو جنکو سره متعا کیږي یعنی د شا اړخه ورسره کوروالی کیږي. د بی بی سی په یو خفیه تحقیق کې دا خبره ثابته شوه چې کربلا مقدس ښار سره دارنګې دفترونه هم شته چې هلته کې د لنډ وخت لپاره ودونه هم کیږي. د یو مولا نه دا تپوس شو چې تاسو د کم عمر جنکو سره متعا کوئ نو هغه په جواب کې وویلې چې عمر کم از کم 9 کاله وي. هغه مولانا بل سوال وشو او ورته وویل چې دې جنۍ ته که تکلیف وي نو هغه وویلې چې هغه بیا تا پورې ده چې جنۍ څومره تکلیف برداشت کولی شي. د بی بی سی په یو خفیه تحقیق کې د 14 کلنې جنۍ نه دا تپوس شو چې ستا څومره وخت وشو او تا سره څومره کسانو جنسي اړیکه لرلې ده. هغه جنۍ وویل چې زما عمر 14 کاله او چې په لومړي ځل ما سره یو مولا جنسي اړیکه لرلې وه او د هغې نه پس ما نه د هغې شمېر دی چې زه څومره کسانو ته لیږلی یم. د دې جنۍ مور او پلار مړه دي او د دې یو وړه خور ده چې دا هغه ساتي. دې جنۍ وویلې چې ما ته نورو جنکو وویلې چې تا ولې دا کار شروع کو ځکه چې دې سره خو ستا ژوند به ختم شي. دا جنۍ وایي چې دا خبره ټیک وه. په لومړي ځل چې ما سره جنسي اړیکه ولرلی شوه نو د هغې نه پس زما ژوند ختم شو. د بی بی سی په خفیه تحقیق کې د مولا نه دا تپوس شو چې دې کې د یو جنۍ سره د جنسي اړیکې قیمت څه دی نو هغه مولا وویلې چې د دې قیمت 800 ډالره دی او دای هم وویلې چې دې جنۍ سره به د شا اړخه کوروالی کیږي یعنی دا جنۍ د بکارت پرده به نشلیږي. او دې مولا وویلې چې جنۍ سره د شا اړخ نه د لنډ وخت لپاره دا واده دا جایز دی. او دې مولا وویل چې موږ د ایاستاني پسې روان یو چې دا د شیعاګانو د ټولو نه غټ مشر دی. نو دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ولګېده چې په عراق کې د کربلا مقدس زیارت سره دارنګې دفترونه دي چې په هغې کې دا کارونه کیږي. دوستانو موږ او تاسو له پکار دي چې موږ په دې باندې اواز اوچت کړو. نو امید لرم دوستانو چې تاسو به زموږ دا ویډیو خوښه شوي. که تاسو زموږ دا ویډیو خوښه شوي نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ او نور دوستانو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دارنګې غلط کارونو نه خبر شي او په دې باندې اواز اوچت کړي. راتلونکي ویډیو پورې د الله په امان.